भाई यो नवे मिशन दा दलता बचा खान चौक सरयू सड़क पर बिल्कुल मेंस के दगा खतरनाक यो मैन होल खुलाओ दा दीद वजी रोजाना एक्सीडेंट की जनानम पक्के गुर्जीगी नो नन बदामू जोड़ाऊ दाजमु मिशन दारा उर सिदलू कोहाट रोड यो करखाने ता चिदल तब वो ताखलू पूरा सामान कम मैन होल ढक्कन वगैरह भी मुखोवेल का सिर्फ ढक्कन बकारो की खो ढक्कन सरा पूरा सेट खस्तल जरूरी हो नगा हर सम वाखिस्तलू और पखपल सफर बांधे रवान छोलो रऊर सिदलू अगा कुलाओ गठर था दाता सुकतल शे खल को पके अपनी मदद आप सीजू न यखी हो खुदाई स तरतीब न हो देसरा पता न लगे था ब्याबम पकिश पे गाड़ी मोटरसाइकिल गुर्जिदले د کم ډکن چې وته مور اوړې دا دیول دا فریم به پیله کېږدوو دا زیم وته ناپ کړلو دا روډ نه ډېر بره راتلو نو دې ته به لږ ډېر کټنګ کوو دا تارکول به وته کټ کوو دا به بالکل روډ سره فکس راولو زمو الکان لګیا شولو کاری شروع کړو ښه تیزي سره دلته د پېښور خلکو یو جهان مننم کوو د دو د مینې قستا اظهار به کولو اپریسیشن به کولو نو دوسره مو لږه نور هم جذبه زیاته شي زمو ټیم لګیا دا ښه خستا فکس کټنګ کوي که مو ځان خلاصول غوښتی نو مو به پې ډایرک کښې وی خو هغه یې څه حل نه و بیا به هم په اکسیډنټ کې دی نو دې د وجه کوشش کې لګیا یو چې دا بالکل روډ سره میلاو راولو کافی محنت نه بعد زه ډیر ډیر تیار شوی دا خو سیمټ هم ورته راغللو چې سایډونو ته ورته سیمټ واچوو دغه سیمټ هلکانو دې وجې اچولو غوښتو څه کم نشایي افراد وي پوډریان وي هغوی بیا اوچتوي نو خپل کوشش کوو چې هغه اوچتېدو نه بچ شي بالکل فکس راشي روډ سره ماشاءالله تاسو مخامخ ته چې کم محنت وشو هغې ریزلټ وګورئ څومره ښایسته روډ سره برابر راغللو څه کم ټرافیک وله په دغه ایریا ډیوټي کول هغه هم راغلو چې یاره ده باندې مو ډېرې اکسیډنټ یې کتلي دي دا یو ډېر خطرناک ځای خو اوس بالکل ریډي شو دغه ګاډي راتلن پې شروع شولو ګوره د سوشل میډیا بهتر استعمال او بیا ځوانانو خپل ټایم بهتر استعمال د وجې څو ګنټو محنت د وجې څومره خلکو ته فایده شوله څومره خلک په تکلیف نه بچیږي زنانه به وغورځېدلې زخمی به شولې نو هغه به دې نه بچ کېږي ماشومان به بچ کېږي دغه شان کوششونه به خپل جاري ساتو خپلې مسلو حل کولو کوشش به پخپله کوو شرم وکی هغه ته د لږ شرم ورشي اوس چې کوم ګورنمنټ راروان ده هغه ته موږ اوس نه وایو در باندې څو کوم په ګورنمنټ کښې راغلو زه به دا مسلې خپله حل کړو خو ورسره به تاسو ته اطمینان هم لګوم چې تاسو ته لږ شرم درشي نو ریکوېست کړه چې دې باندې عمل وکړئ چې چېرته چېرته دا مسلې دي دا د څه تاسو حل دي نور خلک څو سره پرې خبرې کوي هغه شکریا درته کوم توفید کوم دغه شان ته سره ولاړ دی راتلون کی وقت کې داسې نور خدمتونو کتلو د پاره در سره دا پروفایل فالو کې خپل ډیر زیات خیال کوي مونږ ته راکې اجازه د لوی الله په امان.